زمن هر انسان دا دعوه کوي چې زه د پاک پیغمبر مبارک امتی ما او نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم سره زما محبت ډیر زیات دی. ما ته د خپل ځان او د بچو نه د مور او پلار نه د هر چا نه ګران دی، خو که د دې انسان نه د پاک پیغمبر مبارک تپوسو کې چې رسول الله مبارک پیدا شوی په کم کال کې دی، د پاک پیغمبر مبارک د پلار سنمو، د رسول الله مبارک د مور سنمو، د پاک پیغمبر مبارک د نیکنم سو، د دواړو جهانو سردار مبارک مکه مکرمه کې څومره زندگی تیر کړې ده، مدینه منوره کې څومره وخت تیر کړی دی، عمر د پاک پیغمبر مبارک څومره، ډیر کم کسان به بیا د دې نه خبري. هسې په خولې باندې د محبت دعوې دی خو ډیر کم خلک به خبري. نو پکار دی چې د پاک پیغمبر مبارک د زندگی نه رونو مونږ ځان خبر کو. هر انسان د دنیا د کار نه ځان خبر کړی دی. که د یو زمیدار نه تپوس وکې نو هغه ته دا پته لګي چې دا غنم به په کم وخت کې کری، جوار به په کم وخت کې کری، د ګنو د کرلو ټیم کم یو دی، کم تخم ښه دی، کم تخم ښه رازرغونیږي. یاره دا ځمکه د دې تخم د کرلو قابله ده او که نه ده؟ نو د دغې زمیدار د بچی نه تپوس کوم ورته پته لګي. که یو غوا ورته وښیه چې یاره دا غوالمه، نو درته به ووایي چې یاره دا نسل ښه نه دی، په شکل خو ښایسته ښکاري لیکن ګورې پی به کم کوي. هغه زمیدار او د هغه ماشوم بچی هم د هغې نه خبر دی. خو که د دې انسان نه د پاک پیغمبر مبارک په باره کې تپوس وکې چې د رسول الله مبارک د مور نوم سو، د پاک پیغمبر مبارک د پلار نوم سو، نو بیا به ده ته پته نه لګي، د دې نه به خبر نی. یو بادشاه د ماشومانو نه امتحان اخیسته، نو یو ماشوم داسې و چې هغه له پکې مونځ هم نه ورته مونځ. هغه بادشاه ورته وایي بچی پلار دې څه کار کوي؟ وته وی زما پلار تیلی دی، د تیلو کار کوي، د شړشم نه د تیلو باسي او ګاڼې او هغه خرڅوي. نو دغه بادشاه ورته وایي بچی د من شړشمو نه به څومره تیل وځي؟ هغه ورته وایي یاره دومره تیل به تی وځي. بیا ورته وایي بچی د دړی شړشم نه به څومره تیل وځي؟ هغه ماشوم ورته وایي بابا دومره تیل به تی وځي. بادشاه صاحب دومره به تی وځي؟ یاره د سیر شړشم نه به څومره تیل وځي؟ او ورته وایي دومره به تی وځي. د پو نه به څومره وځي؟ یاره تقریبا دومره به تی وځي. بیا ورته وایي بادشاه ورته وایي بچی د یوې دانې د شړشم نه به زویه څومره تیل وځي؟ وایي بادشاه سلامت هسې دا نوک به غوړ قدرې کي. هلکه وایي په دې کې خو ډېره زیاته تجربه ده، دې خوا ور لمونځ نه ورته او په دې کې دومره تجربه چې څه اندازه نشته. نو زمونږ د خلکو نه که تپوس وکې او بیا زمونږ د خلکو نه ته مونځ تیر که، نو بیا به درته پته ولګي. زمونږ د خلکو نه د حج مسایلو تپوس وکه، د عمرې ته وکه، د زکات د هغې نه نه دي خبر، د خپل پاک پیغمبر مبارک د سیرت او تاریخ نه نه دي خبر. نو چې ته د رسول الله مبارک د زندگی د حالاتو نه خبر نه، هغه شانتې زندگی به څنګه تیره کې؟ دا خو به د دواړو جهانو د سردار مبارک د زندگی نه ځان خبر کې چې دې وخت کې پاک پیغمبر مبارک دا کار کړی دی، ما له دې وخت کې دا پکار دی. واده به دې په سنت طریقه شي، ښځې سره به دې زندگی په سنت طریقه شي، بچو سره به دې زندگی د سنت مطابق تیریږي. خو چې د رسول الله مبارک د زندگی نه خو ته خبرې کنه. او مونږ او تاسو الله کوم عظیم پیغمبر را کړی دی الحمدلله. یو عیسائی دی نه هغه یو کتاب لیکلی دی، نو د بعضې پیغمبرانو نومونه په کې لیکلی دی. او چې کوم نامی لیډران پاتې شوي دي، نامی ګرامی لیډران، نو د هغې نامی ګرامی لیډران نومونه هم په کې لیکلی دی.
لیکن پدے کے دا ٹولونا اول کے دا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نم لکلے دے نو خالان کی دی عیسائی پا وطن دا عیسائیانو کی اسے گے نو خلقو با پہ تراس کرو چه تو خو مسلمان نه عیسائیه نو ده پیغمبران و ده مسلمانان و ده پیغمبر نوم ده ولی پسر کی لکله ده نو اغوی ویزه دیتا مجبور شما مجبور شم دیتا چه ما ده مسلمانان و ده پیغمبر ده نوم پسر کیو لکه اگل چه پا وطن ده عیسائیانو کیو سیگه ما او یم عیسائی ولی می ده پسر کی لکله ده نو داغی اغی اوسو و جیرونو ویلی دی عیسیٰ علیہ السلام اللہ پیغمبر را لے گلی دی او پا اغی زمانہ کی چی سمر ضروری شیزو نو داغی علم اللہ ورکڑی دی او دا سنا کامل پیغمبر پیغمبران ناقص نوی خدا زد چی در تکم خبرکوم نو پا دی وجہ نکم چی دا عیسیٰ علیہ السلام کی نقصان رو باسمنا چرے بم یو انسان دا سی انکی او پیغمبر تا چکم انسان پس وقت نظر باندی گوری دے با مومن پاتی نش خود اغی عیسائی خبر در تکو اغوی وی ما چی او قتل دے خلکو تا نو دا دوالو جہانو سردار مبارک تا چی میو قتل نو پاک پیغمبر مبارک و رسول اللہ مبارک کورو دا پاک پیغمبر مبارک گاونڈیانو دا عیسیٰ علیہ السلام کورنو اغبر دعوت و تبلیغ کار کو دا سی بگرزید خلق بے ایمان ترا بلل و ایماوی چی رسول اللہ مبارک کورشتا پاک پیغمبر مبارک گاونڈیانشتا نو چی خپلو گاونڈیانو سر کم سلوک کڑی رے او اغوی سر سنگ زندگی تیرہ کڑی دا امت بیغی تگوری اغشان زندگی بتیرہ کی اس عیسیٰ علیہ السلام خو کورنو اگو پا یوزے کی دا سی ندے پاتے شوے نو داغ امتیان بخپل گاونڈی سر دخپل پیغمبر پا طریقہ سنگ زندگی تیرے بیا چی بیو قتل نماوی یرا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وعدہ کرے دیں نو چی وعدہ پاک پیغمبر مبارک کرے دیں عیسیٰ علیہ السلام اللہ اسمان تا جمدے خیجولی دے وعدے ندے کرے نو دا دوارو جہانو دا سردار مبارک گنی بی بیانے وے عیسیٰ علیہ السلام وعدنو کلی بی بینو نو اس رسول اللہ مبارک چی خپلو بی بیانو سرسنگ زندگی تیرہ کلی دا امت تے چل اخو نو دا امت بن خپلو بی بیانو سر اغشان تے زندگی تیرہی دا عیسیٰ علیہ السلام امت بدغ طریقہ دا چانز دکی بیا دا دوارو جہانو سردار مبارک اولادو خپل اولاد تربیت پا کم طریقہ کلے دے اولاد سر زندگی پا کم طریقہ تیرہ کلے دا دا عیسیٰ علیہ السلام وادنو اولادنو نو دا پاک پیغمبر مبارک امتیان دے تبو گور جی زمان پیغمبر دا خپل اولاد سر کم زندگی تیرہ کلے دا دا اوی تربیت پا کم طریقہ کلے دے اگا شان بدوی موکی دا عیسیٰ علیہ السلام امتیان بدغ طریقہ سنگز دکی وی بیا چی میں دیتا و قتل چی دا دوالو جہانو سردار مبارک جہادون ہم پاک پیغمبر مبارک کردی پا خپل رسول اللہ مبارک ویش عزاگانی کردی ویش عزاگانی او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا زمانہ کے لس لاکہ مربع میل علاقہ پتح شوی دا حالان کی دا پاکستان رقبہ پونی 3 لاکھ مربع میل دا او لس لاکہ مربع میل علاقہ پتح کی دل سکے چی دا خلکونوں نے پلاس کے غشتے دی پڑونو باندے بادشای حکومت کلی رونے دا خلکو پلاس کے غشتے دی او پا دا غی دا پاک پیغمبر مبارک پا وقت کے چی دا کم جہادو نشوی دی نو پا دا غی جہادو نو کے اتل استپا سزر کسان دام لشوی دی سمر جہادو نشوی دی رسول اللہ مبارک پا خپل ویشت و غزاگا نکلی دی او اتلس دا پاس زر کسان پا کی مل شوی دی او پا دی اتلسو دا پاس زر کسانو کی سا دا پاس دو کسان مسلمانان دی چی دوی لاللہ شہادت ور کردی دی او نور کسان دا پا کی کافران دی نو دا پاک پہ عیسیٰ علیہ السلام جہاد ندے کلے نو دا پاک پیغمبر مبارک امت اگر دا خپل پیغمبر ندے جہاد اگر طریقے دا غی نزدکلا
عيسى عليه الصلاة والسلام هغه داسې و چې الله پیغمبري ورکړې وه، خو سیاست نه بادشانو. د دواړو جهانو سردار مبارک پیغمبرم و پاک پیغمبر مبارک بادشاهم و. نو رسول الله مبارک چې په کومه طریقه باندې نظام چلولې دی او د پاک پیغمبر مبارک مرګرو څنګه بادشاهی کړې دی، نو امت به ګوري اقه شان ته چې بادشاهان شي هغه طریقې به کوي. عیسی علیه الصلاة والسلام خو پیغمبر و بادشاه نو، نو د هغه امتیان چې بادشاهګان وي دغه طریقې به د چا نه زده کوي. خو ما د ته په سر کې ګورې داس خبره وکړه چې عیسی علیه الصلاة والسلام په هغې وخت کې الله پیغمبر او د کمالاتو نه ډک ورې. خدا خو خامخا یو پیغمبر له الله په بل باندې فضیلت ورکړی وي، نو تنقیص د عیسی علیه الصلاة والسلام نه کوم، خو د پاک پیغمبر مبارک هغه شان درته بیانوم. نو دا سیرتم په دې وجه باندې رونو شروع کړه چې انسان د رسول الله مبارک د زندګۍ نه خو خبر شي کنه. د دنیا چې کم کار کې د هغې نه د ځان خبر کړی دی، او د ماشوموالي نه بوډاتوب ته ورسېدی، او د پاک پیغمبر مبارک د طریقې نه د ځان خبر نه کړ. د کلمې معنا تا زده نه کړه، مونځ دې په صحیح طریقې باندې زده نه کړه. حروف چې په کومه طریقه باندې ادا کول پکار دي، نو په هغې طریقه باندې تا حروف ادا نه کړل. ولې عوام په خپلو کې یو د یو نه مونځ زده کوي، یو بل د بل نه مونځ زده کوي. کوم ځای کې قاري ته علماو ته ناست دي، دا ته بیا قاري ته کینه نو پته به ولګي. یو یې د یو نه زده کوي، بل یې د بل نه زده کوي. خپل مابین کې راکینی، یو یې یو ته تیری، بل یې بل ته تیری. چتنیا اکثر ماشومانو ته خولي، یا ورته نیکه خولي، د هغه هم خطا وي، نو د دوی مو بیا خو چاته تیری یم. نو ګوره د دواړو جهانو د سردار مبارک دا سیرت هم په دې وجه شروع کړي رونو، د خپل پیغمبر د زندګۍ نه خو مونږ خبر شو کنه. د رسول الله مبارک د زندګۍ مطابق طریقه خو تیره کو کنه. نو تیره جمعه مې درته ویلو چې د دواړو جهانو سردار مبارک له په غار حرا کې وهراله رب العالمین ورله پیغمبري ورکړه. چې کله پاک پیغمبر مبارک کور ته راغی، تیره جمعه مې درته ویلو، د یخنۍ غتبه پراله، بیا حضرت خدیجې رضی الله عنها د خپل ترور زوی له ورقه ابن نوفل له بوتلی دی. هغه نصرانیت مذهب اختیار کړی و او د انجیل هغه ترجمه په عربی کې کوله. نو پاک پیغمبر مبارک ته وایي، وایي وراره ته ما ته خپله خبره بیان کړه. نو د دواړو جهانو سردار مبارک و ته هغه ټوله قصه وکړه. پاک پیغمبر مبارک ته وی، وی په کتابونو کې چې د آخر زمانې د پیغمبر کم ذکر راغلی دی، بس ام اقته. او بیا د دواړو جهانو سردار مبارک ته څه وایي، ډېره زر ده چې رب العالمین به په تا باندې جهاد به هم در باندې پرس کی. او بیا پاک پیغمبر مبارک په دې خپل په سر باندې رسول الله مبارک کول که. او دې په دغې وخت کې بوډا و او د سترګو نظر یې تلی و. او بیا رسول الله مبارک ته وایي، ارمان چې زما طاقت او قوت وې، او چې تا خلق د وطن نه وباسي د خپل کلي نه، او هغې وخت کې مې ستا امداد کړی. د دواړو جهانو سردار مبارک وته وی، اهو مخرجی یخم، آیا ما بدی اوباسی؟ وی او چې څوک کم اکس الله پیغمبر را لېږلی دی، هغه سره خلکو بیا دشمنی کړی دی، خلکو ورسره بیا بغض او حسد ساتلی دی، خلکو هغه سره بیا تربګنی کړی دی. خیر مختصر تیره جمعه مې درته ویلو. بیا حضرت خدیجه رضی الله عنها د پاک پیغمبر مبارک ته وی، د الله رسوله، هغې وخت کې خو هغه ومنله چې ته پیغمبر یې، خو لیکن تا ته خدا نو ویلی شوی چې تبلیغ شروع کا. نو ورقه دا په کوم ځای جنت کې دی که جهنم کې، مسلمان که کافر؟ نو دغه وته پاک پیغمبر مبارک خدیجې رضی الله عنها ته وایي، وایي خدیجې، یو روایت کې راځي چې ورقه ما په جنت کې لیدلې، د هغه په حق کې بدې ردې مه وایې. او بل عائشه خدیجې رضی الله عنها ته فرمایي، خدیجې، ورقه چې ما په خوب کې ولیده، نو ما په سپینو جامو کې په خوب کې لیدلې دی، که دې جهنمي و او د اهل النار نه و، نو بیا به مې په سپینه جامه کې خوب کې نه لیده. د دې نه پته لګي چې یو مړی دې په سپینه جامه کې په خوب کې ولیده، نو پته ولګي چې د انسان به الله بخلي.
خیر بیا تقریبا سدری کال اختلاف پکشتا خو سی خبر دارا چه دری کال وخ بیا دالا نراتلا دا دوالو جهانو سردار مبارک اچ با بازی وقت که لال غر تا بوخد او پا دین ید بانده با غر توخد چه زان دا غر نرار غروم ولی جبریل امین ولی نرازی نو آواز بورتاو شو چه پام که وگوری تا دا اللہ رشتونی و پا حق پیغمبری دا دوالو جهانو سردار مبارک با بیاره کشو حضرت حدیجه رضی اللہ عنها وطوی وی چه کل دغا پرشته تال راشی او وی تا دا پرشته وینه نوی ما تا باوی نبی کریم صلی اللہ علیه و علیه و سلم ورطا سوی وطوی حدیجه وی آغا دیغا پرشته رالا نو حضرت حدیجه رضی اللہ عنها دا خپل سر سر تور که وی دا اللہ رسول اسینی وی اسینی نما وی پتاو لگه چه دا پرشتانا او دا خزو سر چه سر توری نو پا داغی وقت که بیا دا رحمت پرشتی نرازی نو زمان دا وطن دا خزو لپتی خو مجیب لپتی دی که آغی پا سر کلیم دین آغی که سرخ کاری او بیا اکثر پا کور که بگرزی لپتاو پا اوگا بانده چولی او پا دق قشانتی پا کور که بگرزی نو زوی بنا پرماننی کور کی با پریشانے نی کور کی با تکلیپون نی چه کم کور تا دا رحمت پریشتا ندا ہی لیگی پاگی کور کی با خوشحالے دا کب زین راش خیر چه وقت پا تیر شو دا دوالو جہانو سردار مبارک با بیا غرطاو خط پا دین ید باندی با غرطاو خط چه زان دا دی غر نرال غلو نو بیا با ورت جبریل امین را غیواز بوتاو که پام کوا گوری تا پا حق پیغمبری پس پا پام کوا دری کال پا دغی کی پورشو بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم با اغشان عاری حیراتا تا التا بید اللہ عبادت کوا یوم یاش پاک پیغمبر مبارک پا عاری حیراتی عبادتو کوا اعتکاپی دا یویم یاشتی عاری حیراتی کوا چکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا عاری حیران را روان شو پلا را باندی راتاو دا غی غر نراکو شو یوم یاش اعتکاپی برابر کوا نو آواز ورتاو شو دا دوالو جهانو سردار مبارک یو خوابل خو کتل سوکنو چه دا سی بر اسمان تاو کتل نو برا یو روایت کی رازی چه اغا پرشته چه غار حیرات و لراغل وحی روڑی و نو اغا پا کرسه بانده ناستا و او بل روایت کی رازی چه پا یو تخ بانده ناستا و دا اسمان او دا زمک پا دی منس که او دا غی اغا وزارو دا اسمان دا اطراب دا پد کلیو رسول اللہ مبارک چه کل کور تراغ پاک پیغمبر مبارک بانده بیا یخ نیرالا وی دستی رو نی ما بانده سادر راوا چاوی چی سنگه پی سادر راوا چاو کپڑه پی وروا چولا دغی وقتی جبریل امین راغی سمدستی زان راو رسو یا ایوها المدسر قم فانزر و ربک فکبر باس و خیرالا سادر دا زان نلرکوا او دا خلق دا ربو چی کم کسان ایمان نرولی نو دا دا رب العالمین نا او یارو چی ایمان نرولی دا اللہ لویی بیان که او دا جامع و سیاب که فتوحر جامع دا پاک ساتا اسیم پاکی دی خو پاک ساتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چی حضرت حدیجی رضی اللہ عنہ توی اغیتا ہو اسیم پتاوا نو دا طول نرنبی ایمان پا علیہ السلام باندے حضرت حدیجی رضی اللہ عنہ روڑ او پا الکانو کی پا ایمان حضرت علی رضی اللہ عنہ رنبی روڑے دے پا خزو کی حدیجی رضی اللہ عنہ او پا سڑو کی پا دا طول نمخ کی ایمان حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ روڑے دے او پا غلامانو کی پا رنبی ایمان زید ابن حارث رضی اللہ عنہ روڑے دے او پا ام ایمن دا پا وینزو کی ازاد شیوا دا دے پا دا طول نمخ کی ایمان روڑے دے دا دوالو جہانو سردار مبارک باندے تے حضرت حدیجی رضی اللہ عنہ ایمان روڑ نو پاک پیغمبر مبارک او اغیب پا یوزے باندے منس کاؤ پا مکہ مکرمہ کی قہت راغلیو او دا دوالو جہانو سردار مبارک تربیت دا ابو طالب کاؤ نو دا ابو طالب بچی دا گنو گن نو پاک پیغمبر مبارک دا عباس رضی اللہ عنہ پا بنو حاشم کے دا مالدار و مالدار نو اگر تیوے تا تا پتر چیزا ما دا دی تر استاد دی رور بچی گن دی امدن دا دنشتا نو دا سی چلو کچی یو بچی تی توالی یو بتی دوالیم چی پا دا باندی سانوالی رش
نو حضرت عباس رضی اللہ عنہ راغ ابو طالب تیوئے نو اغوا توی عقیل ما تا پریدے او چی بل تاسو کم یو اخلی نو اغوالے نو حضرت جعفر رضی اللہ عنہ دم بیا ایمان روڑی دی رستو نو اغا عباس رضی اللہ عنہ آغشتا او حضرت علی رضی اللہ عنہ دا دوارو جہانو سردار مبارک آغشتی نو دا دا تربیتا دا با نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کم نو حضرت حدیجی رضی اللہ عنہ دا دوارو جہانو سردار مبارک سر پا منزا باندے والاڑاو منزے ورتکو دا چکم پینز منزو نی دا پا معراج کی اللہ پا رسکلی دی لیکن دا سار دا دو رکات منز او دا مازیگر دو رکات منز دا با رسول اللہ مبارک کو نو دا ور سر پا منزا باندے والاڑا پا دا غی وقتی حضرت علی رضی اللہ عنہ دا دوارو لیدل زکر آغا تربیت خوب رسول اللہ مبارک کو نو چه آغا اولی دل نو بیا ورطا در رسول اللہ مبارک توی دا تاسو دوالو سکل دا خوصا ناشنا کار باندی مولی دل رسول اللہ مبارک توی وی مال اللہ پیغمبری را کرده زد اللہ پیغمبری ما تالم دعوت در کوم چه پا یو اللہ باندی ایمان روڑا او ما دا اللہ رسول امنا اولاد منات نا انکارو که اگه ما شوم و کموم رو ناغه ورطوی یه را داسه چل ده چه زبا پده که لگون تخپل پلار سر مشوره و کم ابو طالب سر دا دوالو جهان و سردار مبارک و توی ستاخ وخه دا که ایمان روڑی ام ستاخ وخه خو لیکن دا خبر پتاو سات سوک خبره و ما اگه ویده رضیات خدا چه کل شپشون و علی رضی اللہ عنہ دا شپی سوچ کو دا دوارو جہانو دا سردار مبارک زندگی خورتوالو موا پا سبار آغی رسول اللہ مبارک تیوی تست خلق اللہ بلی دا دوارو جہانو سردار مبارک و تیوی دا یو اللہ عبادت تا اللہ سر شریک نشتا نا پا ذات کے نا پا صفاتو کے نا پا پعالو کے او ما دا اللہ پیغمبرو منا دا لات منات نا انکارو کا سمدستی پا رسول اللہ مبارک باندی اغم ایمان روڑ دا دوالو جہانو سردار مبارک بمونسکو بعد وقتی بدا سی غرونو طرف تا یوزان لزیتا بود نو اغی یوزل وسر حدیجی رضی اللہ عنہ ام پا منزا باندی والارا دا حضرت علی رضی اللہ عنہ مصر پا منزا باندے والار دے لیکن عام حکم لا نوشوی چی خلکو تا عام تبلیغ شروع کا دا اللہ را طرفنا لاغا حکم نورا غلی نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سر دا دوار دی او پا منزا باندے والار دے اتفاقا پا دے کی ابو طالب پا غلار باندے تیرے دم نو چی دوی یو لی دل نو بیدا علی رضی اللہ عنہ رو گختو ابتے بچیم دا سکولو و توی بابا دا چه کم زماد ترزوی ده رب العالمین دل پیغمبری ور کرده دا ما پا دا باندی ایمان روڑه ده اگه طول خبری ور تو کرده ابو طالب ور توی بچه دا ترزوی ده پریده ما ده با ایچت امتا پا غتل تلار باندی بونزی بیا رسول اللہ مبارک بیا جعفر رضی اللہ عنہ اغا چی دوی دوار اولی دل نو اغم پی ایمان رول پا پاک پیغمبر مبارک بانده او اغا تم ابو طالب بوی دا تردازوی چی در تسوی اغا منا رسول اللہ مبارک تا پتاو لگی دا چیر ابو طالب خوز منگ نخبر شو اغا تیوی که که جی دا دی خبر مستحق تی چی پا یو اللہ باندی ایمان رولی او ما دا اللہ پیغمبر رو منی اغا ورطوی روارا دا پلار نکه اغا زور درین پریخودو والا نیم اغا خونه پریده ما خود تا سر با کلک ولالیم چه تر سو پوری زد جمده ما کلک بدر سر ولالیم سوک برتبر اون گورینا امداد بدر سر کم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا پا عمر کے دو کالا کا شروع دو کالا او دا دا پاک پیغمبر مبارک دا ما شموالی مرگریو نو رسول اللہ مبارک ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لم دا ایمان دعوت ورکا خوچی سنگی ولی دا ایمان دعوت ورکا نو سمدستی پا پاک پیغمبر مبارک باندی ایمان در دے رسول اللہ مبارک تا ندی ویلی چیرا معجزہ حراتا و خایا نا بغیر دا دلیل نے پا رسول اللہ مبارک باندی ایمان روڑ ایمان روڑ دا پاک پیغمبر مبارک تصدیقی وکم نو چه کل ایمان روڑ نو بیا رسول اللہ مبارک تاوی و یر ایمان خو می در باندی روڑ دی ایمان می روڑ در باندی ما و منلی خود دارا چستا دا پیغمبر نحس دا
سنخدا دا نخدا دیر پار نگوالا ما چیو ریگا که نخوی و معجزوی ایمان برون نا ایمان می روڑی دی خود دا در نتقوس کم چی دا پیغمبر نخدا صدر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ شام تا یوزل دا تجارت تا پارا تلیو نو چه شام تا دا تجارت تا پارا تلیو پا قاپی لکی او ما در تمخ کی جمعو کی میلیو چه عربو با تجارت کم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ املوی تاجرو نو چه شام تا دا تجارت تا پارا تلیو نو اغیزه کیو عیسائی راہب سرا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ملو شویده اگر راہب راغی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہوتے او قتل چھوے قتل ورتا نو خپل کتاب ایرول کتاب تم گوری اغتم لاندے باندی گوری کتاب تم گوری اغتا لاندے باندی گوری بیا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہوتا وہ یرا دا اخپد ایراتا لگا اخکارا کدا اخپد ایگورم اگر وہ تو استاد اما اخپی او وجود سر سکار دے اگر ورطوی تا گورا ما تا دا اخپا اخکارا که خلق ورطوی تا نپیس دی دا اخپا و تا اخکارا که کنم نو دا اگر دا پهیزه و کد دارون ورطوی باس ما تا پتاو لگیده دا اخیر دا زمانه پیغمبر چی بکم لنبی مرگری وی او دا اگر نپس بخلیپه وی اگر انسان تی و تاوی تا تا سپت لگی وی دا اغی پیغمبر او دا اغی چه کم مرگری دی وی دا اغی سپت دا زمان پا کتابونو کراغلی دی دا اغی اغا نحی زمان پا کتابونو کراغلی دی اغا طول نحی پا تاکشتا پا میدر لوکتا اغا نحم پا کشتا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بس دا خبر واری دا غگیو نکم نو چه دا دوالو جهانو سردار مبارک تاوی دا اللہ رسول ایمان خو میدر باندی راول تصدیق مستاو که خود دارا چستا دا پیغمبره نخست دا رسول اللہ مبارک و تاویی وی تا چه شام تا تلی وی او پلانکی راہب سرمی لو شوی وی او اغا در تا خبر کلی وی او ستا پخپا باندی اغا تور داخ کتلی و چی داراتاو خایا اغا زما دا پیغمبره نخست دا گور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ایمان روڑ دا دوالو جہانو سردار مبارک پرمائی چھ چالے میں دا ایمان دعوت ور کلے دے نو خام خاص ستردو دے کلے دے و ابو بکر اس تردو دم ندے کلے ما دعوت ور کلے او اغپا ما باند ایمان روڑ دا سی پا مزا مزا با دا دوالو جہانو دا سردار مبارک مرگری زیادی دل او ما در توی دوی تا پتم وا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وی وی یو زل وی زیو قاپلی سر تلیوم نو چه تلیوما نو وی زما سکارو نو دا غیخ پلو مرگرو نزا پا لار کی جدا شو او لار را نخطا شو لار نو چه لار را نخطا شو وی ماوی کدا بادیری وی پا یو سحرا بانده ورلم پا دشتو بانده ورلم پا دشتو بیابان و پا زنگل بانده ورلم نپا که بعدشتا او خام خواه سحرا زنگل که دا مار یروی دا للم یروی او دا غرنگ درندگان پا که او وی باران شو سخ مضبوط باران شو زول راغ باران دی اوریز دا یخنی دا او زی گیر کلم او چه زما سر کم سامانو اغا سامان می مرگرو سر پا قاپل اکی لاغ او سویم چی اللہ پا دی سحرو پا دی دشتو بیابان کی بزر سکو پا کم باندی بزم شپا دا تیارا دا دور یز تیارا دا دشپی تیارا دا یهنی دی باران دی زلزل دی لار راتنه نمالی و پا کم بزم وی یو زیکی می رانا اولی دا نو چی رانا می اولی دا نو رانا اغی زیکی وی چی اغی زیکی عبادی وی او دا عرب و دا قیده و چی دوی با پا یو لور زی باندی اور بلو دشپی نو کچت مساپر باو نو اغا اور بیسی که اغی زیتا بلار التا بیشپا تیرکلا نوی چی دا رانا او اور میسی که وی اغی پس روان شو وی چی لالا ما نو سحرا دا پایی که مضبوط غط عبادی دا وی دا اغی عباده اغی ور تا میزان ور رسو اغی تا ادره دم اغوی تا می ورو دباو او آواز می ور لور که چیز مساپره ما او دق قرنگی یخنی و یخنی اگرا گیر کلی ما باران دی طول لون شوی ما تیار درا بانده دق قاپلی نزان لشوی ما نو ما تداور کلو که زب دل تشپوکم سار بزم وی اغی سڑی ما تاوی چه نا دادا عیسایان و عبادت خانه وان وی ما تاوی چه ما خام سرکل منگ داور پوری کو نو چه نور روخی جی سار نو بیا دا اغی نپس دا منگ کلاو دا منگ دا شپی ایت چا تم نکلاو وی زو سر پا باس شو وی ما واتی چه انصاب دارت ما تاو گورا یخنه گیر کلی باران دی زل زل دی زکم خوالال شد
او ما ورتوی چې ګوره زه د مکې مکرمی اوسیدونکی یم، د قریش و خاندان سره تعلق ساتم. خلکو به د مکې مکرمی د اوسیدونکي قدر کو او د قریش به قدر کو. نو د هغې ځای اوسیدونکی یم او د قریش سره تعلق ساتم. ور راته کولو که وی پدی کی یو بل سړی نو اگر اغه وی د بره چتنا نو وی چې دا سیما تو کتوری ماته وی چې میلمه د کم زه وی ما وته چې ز قریشی ما او د کم خاندان سره تعلق ساتي د پلان کی سره وی دغه دروان چې ته وی چې ور وته کولو ک وی ور ماته کولو ک او وی ما ته وی چې ګوره ته خپه نشي او د پی جندل نه وی او خیر دی اور را ته بلک زی گرم کړم په ما باندې خوراک وکړه او یو کمره و اغه کمره کې ما ته وی خوب وکړه بیا به ساری ګور وی چې اغه کمره کې ز سم لاستم شپه می تیر کړه او د شوم وی چې کله سار را پاسیدم نو دغه سړی مال راغ او وی ما سره وی ما ته وی چې ته ګوره خپه نشي تمنګ نوې پی جندلې زمنګ دې سړی پی جندلې نه دا ذکر سره تکرار وک چې در سره وک باسې د سره وک زدنه ګوري ما پی غواړم منګه پی جندلې نه ګوري ته وی دې ما سره داسې خبرې کوي چې را دا سړی خو چته ما لیدلې دي او د چته زلی دلې ما خو د ذهن نه مې دی وخت کیو ترې ته پوسم دې نشم کولې زکه داسې لګیارې او بار بار راته وچې ګوري خپه نشي وی بیا را باندې ښه مزیدار خشته ډوډۍ را باندې وخوړه وی بیا راته وی چې راځه زمونږ د عبادت خانې لږ چکر ولګوه داسې یو کمرې ته بوتلم بلې کمرې ته بوتلم بلې کمرې ته بوتلم وی ګرځولم وی په دې کې زه یوې کمرې ته راوستم چې رالم هغې کمرې ته وی په هغې کې درې بوتان دي یو منځ کې یو یو خوا بل بل خوا وی ما ته وی چې دا بوتان پیژنې د چا په شکل دي وی ما ورته وی چې او دا پیژنم وی حیران یم وی ما ته وی چې ولې حیران وی ما ورته وی چې زه ویښ یم که اوده وی راته وی چې نه ده ویښو خبره او د اودو خبره نه ده دا درنه تپوس کوم چې دا پیژنې د چا په شکل دي وی ما ورته وی چې د اخي طرف ته کوم بوت دی دا خو بالکل زما په شکل دی فرق پکې نشته او دا منځ کې چې کوم بوت دی منځ کې نو دا منځ کې زمونږ په کلي کې یو الک دی او د هغه نوم محمد او احمد دی د عبدالله زوی دی دا د هغه په شکل جوړ شوی دی او دا ګس طرف ته چې کوم بوت دی نو دا زمونږ په کلي کې یو بل الک دی عمر دا د هغه په شکل باندې جوړ شوی دی وی بیا وی ما ورته وی چې ګوره تاسو زمونږ دا شکلونه چې جوړ کړی دی نو تا زه لیدی یم او دا چې چا دا جوړول هغوی مونږ لیدلی یو وی راته وی چې نه نه مې ته لیدلی نه مې ستا دا بر ملګري لیدلی دی نه مې دا بل ملګري لیدلی دی نو را وی ما ورته چې دا جوړ کړی څنګه دی وی راته وی چې زمونږ په کتابونو کې د آخرې زمانې د پیغمبر نښې راغلي دي او دا هغه نه پس چې د هغه کوم ملګري د هغه ملګري او د هغه خلیفګان د هغوی ذکر هم راغلی دی نو دا زمنګ په کتابونو کې هغه چې کومه نقشه ده هغې نقشې ته مونږ کتلي دي هغه شانتې پوزه جوړه کړې ده هغه شانتې سترګه هغه شانتې خوله ګوره رونو تا نه تپوس کوم د یو مور نه بچی پیدا شي او بعضې وخت کې برغونې پیدا شي بعضې وخت کې یو بل پسې پیدا شي کال نیم فرق پکې وي د یو شکل یو شانتې او د بل شکل بل شانتې دی خالان کې هغه سوانچه او قالب یو دی د یو قالب نه دا بچی روتی دی په شکل کې هم یو شان دي خلک چې ورته وګوري وی لکه د پلانکي رور نه بعضې وخت کې زه یو ځای ته لاړ شم چې یو ځای ته لاړ شم نو داسې خلک یې چې ما ته وګوري یاره داسې ته د شیخ صاحب رور نه شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب رور نه ورته یم یم کنه ما ته وی خبرې دې مغه شانتې دی او شکل دې مغه شانتې دی ورته یم یو شانتې رونه یو نو نو خو بیا هم انسان کې پرقی د یو مور نه پیدا شوی په یو قالب کې لیکن یو شانتی د یو پوزه لږه غټه ده بله لږه وړه د یو قد لږ غټه ده بله هغه لږ رکوټې خالان کې دغه دوه سترګې او پوزه او خوله او دا د هر چا هم دغه ده نو وی دا مونږ ستاسو نه لیدلې جوړ کړی دی وی هېڅ فرق پکې نو وی راته وی چې دا کم په منځ کې بوت دی نو دا الک به د آخرې زمانې پیغمبري او ته به هم مرګرې او دغه بل به هم مرګرې وی ما ته وی ما ته وی چې دا بل د چارې ما ته چې د عمر تاسو دواړه به مرګري او د ده نه پس به بیا ته خلیفه او ستا نه پس به دا بل بیا خلیفه
وی راته وی چی وار مخه تا کوا من بدر تلار برابر کو او تب خپل زی تلال شی وی مان به سات فساد باندې ما پی غخته وی بیا ز خپل کلی ترالم دالکانی دا ورده. نو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ایمان راوڑ رب العالمین با دوالو جہانو دا سردار مبارک تا پارا مرگری پیدا کول. نور واقع انشاءاللہ اللہ ری توفیق را کی آئین دا جمکی بک خیری بیان کو خودم رد رسول اللہ مبارک دا زندگی دا خالات و نخرون و زان خبر کے کن دا سی خونه دا چی غط موبیل دی آوتے بس کل پیسبوک او کل یوشه او کل بلشه زان دی پاغی بانی مشغول کلی دی او دکی دل دیم پاغ دی او پاسی دل دیم پاغ دی پاغی پاسی او پاغی باندی او دکی گی از امون پختو که مطل لی اوی دا کور شکرم دینا او دا بار شکرم دینا کل کور او کل بار نو دا موبیل شکرم دینا شپا دیم دا غصره دا او دا کرم دین که کاروز ما غصره دا شپای پودکی گی چه خستر شو موبیل که دا چارج ختم شی کنه او دا لاد و بادو یو غرزه او بیدلیم نشتا چه بیا ورطا که ده نو بیا ویزو دا بشونو نو دا شپای بیا زان تا دک که نو بیا ساره را پاسی نو بیا غیطا که نه نو مور و پلار بیا سروی خدای پاکا من خو پی دغ انگریزه دغی سکول کم داخل کرده و کنه او ایله بیله دانم بره واقشته نو تتی سه خبره اگه کار کرده اگه سه کار کرده اگه با پس باندی رونو دا نمبر والی من وطوائی پریده یرا پا دنیا که که پیل شو خوزا خدای پاک بیر دین تیو باسا اللہ پاک بیر پاکی که کامیاد نو بیا ندا انسان دا دنیا دی او ندا دا دین دی خیر دی سکولون پس خبر رالا ابر رات یو کسو یرا وی خلکو ما شمان نمبر کمی غشتی دی ما وطای دا سی چل لی از منگ پا دی سکولونو که دا پیسو نسی لگ لگ پیسو نای نو نو استازی سنی ولی دی خود دولسم پاس دا پبلی سکول پرنسپلان دی خپنش دولسم پاس او دی استازان نی ولی دی نو گورا چی استاز دی دا سیو نیو چی دا آغا آغا کتاب دا خولو آغا که پخپل استعداد او صلاحیت نشتا دا آغا پا که پخپل سودا دا آغا با دا معشوم سودا سنگو باسی تاسو نتا پوست اس منگ سر پا مدرسه که دا اول کلاس کتابونا من دا سی مدرس لی ورکلی ری زمان خپل شاگر دا سی مدرس لی ورکلی ری چی اگر طالبه پا دوران که با کتاب کتا نو دا کتاب پا حاشه بی ورسرگو تا گرزول موبیل و سر نیشتا استادانو براتوی وی یر منگ تی تنگیو منگ تی تنگیو وی دا سی تا پوسو نرا نکی وی چی منگ نکم خبر پاتیشی وی وی دا حاشه کتلی وی پا تکرار که خبره کی او زو تیم دا سی لحد و بادو لدا لکان وخان چه کو تختی و تختی خود چه دا سی پی سبق یاد که لکه دا صورت پاته هی پشن نو چه تکلو استاز دیونیو اگه که صلاحیت شتا اگه که استعداد شتا اگه با دا ماشوم سوده و باسی نو زمان دا سکولون اگه پیسون هم کم او چه بیا بار تلال شد اگوی اگه پیسون زیاد تی ناوی سلویخ تا پنزوست و زرو والا استاز نیوله دی اگه دا ماشوم سوده و کیشی او زمان دا پلی پا کتاب که سوده دن اگه با دا ماشوم سوده سو باسی خیر دا در تنوی هم دا دنیا تعلیم دیا پا که پاس او یا پا اگه که پیل خود دی پوری می در تخبر کولا چه زمان بچی رونه دی موبیلو خراب کلی نا لگ ما شمان دا جماعت تا بوزا دا قاری سرکینوا دا مدرسه تا بوزا دا عالم سرکینوا پخپل علمو سرکین علمو سرا دا علمو خبر ووره نو تاسو بدین زدکه او کنا علمو سرستاسو ناس تا پاس ترانلا یو دا یو امین خبر ووری بل دا بل امین خبر ووری نو که یو سلی تا دا دین خبر از دارا نو خ خبر دا چه بل تیو رسی لیکن چه پخپل پک شک تیو نری پوی نو بل تا دینه که ولی غیر دین بدین نو گرزه نو دین پا کار ده چیز انسان زدکی صرف مولا پوری خبرانه ده دین رسول زمان کرده و دین رسول ستام کرده ده پاک پیغمبر وارک ده زندگی نبزان خبرو ده غی مطابق پا زندگی تیره کدو که یا اللہ زمان راضی شے اللہ من دخپل قہر نو ساتے دخپل عذب نو پروردگار منگو ساتے اللہ زمان بچی دا دیندار کے پروردگار زمان بچی قرآن حان کے زمان بچی اللہ منگزار کے اللہ دا دے زمانے چی سمر فتن و فتنے دے اللہ دا غین من محفوظ ساتا زمان بچی پروردگار دا غین محفوظ ساتا زمان زنان دا غین محفوظ پروردگار ساتے اللہ زمان دا مور و پلار چکم اولاد دے اللہ طول دیندار کے اللہ زمان حپ
حفاظت وکي زمنګ د بچو حفاظت وکي الله زمنګ د مالونو حفاظت وکي الله موږ د رسوای او د ذلت نه پروردگار او ساتي الله زمنګ د زنانو په سر د حیا پر دی واچي الله د بی عزتي نه پروردگار او ساتي زمنګ د مور او پلار چې څومره اولاد دی بچی نوسان وسی کړه وسی الله د ټولو د عزت ژوندۍ پروردگار نصیب کړي الله زمنګ په اولاد کې چې تر قیامت پورې څومره زمنګ اولاد او نسب باقی وي الله غي کې مؤمنان پیدا کا پروردگار الله کافران پکې پروردگار م پیدا کې او دا تو رمزو ډیګرام جرند سره زمنګ مدرسه را ادارۃ الحدیث غي کې باندې روان دي الله ری په خیر باندې سر تور سي دا غي چې څومره ضرورت دي الله دې د خپل غیبی خزانو نه پوره کړي او به زمنګ دا راشد مولوی صاحب دی خلیفہ دی ډیر زیات منډه ترړې دا غي د پاروي ډیر زیات په اخلاص سره الله ری دې جوندونو کې برکت پیدا کړي الله دې رزق پراه کړي اخر وخت الله په خلیفہ دا کلمه روانه کې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم.